د هر چا غم جانې اوښکې پاکوي تکلی والا خبریال خیریه بنسټه خدای دې تل لره خوشاله د هر چا غم جانې اوښکې پاکوي تکلی والا. دوستانو سلام. په پکتیکا کې یوې لرې سیمې ته راغلي یو او دلته یو کاکا د غربت او بېوسۍ او نادارۍ له وجې له وردګو ولایته دلته راکډه سوی ده تر څو پورې دلته یې وروزي یوه ګولمړۍ پیدا کړي. نو دی تنها ده او اولادونه یې واړه دي. مخکې کوم فکر کوم څوک لرل هغوی دلته دیقاني او څه کول خو اوس هغه هم نشته ورسره. تنها دی پاته ده او یو واړه ماشومان دغه دا تاسې چې یې وینئ په تصویر کې دغه ورسره پاته دي. نور څوک دی نه لري. موږ تر ده پورې ځان را رسولی ده. وضعیت یې خراب و، بیخي اقتصادي وضعیت تر دې اندازې رسېدلی ده چې د کاکا اواز تر موږ ان را ورسېدو چې کله مشکلات نه وي نو خلک کله اواز اوچتوي. کاکا خوشحاله اوسې. دغه د بچیان دي دا واړه؟ دا مې بچیان ټول دي بچیان دي؟ ټول مې بچیان. نو خو واړه دي، د کار کولو به څوک نه لرئ؟ یاره د کار کولو څوک. دلته مو چیرې اړولي دي؟ خو دلته په دا نویو کوټوالو کې اړولي. دغه کور د چا ده؟ دا تاسې اوس د کور د باران دی. ښه ښه دی دغسې درکړی ده؟ یا دغسې وایم چې یا دغسې نه درکړی. موږ کرایي همداسې هغه کې پراته یو همسایه کې پراته یاستئ. خو داسې خو نه یم چې ځان یې درکړی. هدف دا ده چې تاسې د لنډ وخت لپاره پکې اوسئ. موږ همسایه کې پراته یو. ښه همسایه کې پراته یاستئ. څه مشکلات لري اوس؟ څه جنجال سره مخ یې؟ مشکل خو د ما دغه دی چې اوس دا د واړه هلکان د ما ټول د لوږې سره مخامخ یو. زه په خپله مظلوم یم، په پښه باندې ژوبل یم. مقصد د خوارۍ د دو نه یم. بل داسې سړی نه لرو چې مقصد موږ ته یو شی یا خواري وکړو یا غریبي وکړو. د مجبوریت سره مخامخ یو. 3 میاشتې موږ په لوږه باندې تېرې کړي دي. خو بیا دا شاوخوا موږ چې دلته کې پراته یو دا د کوره ول یا لګوړه یا نور داسې د کتغ دپاره به د کوم کومک د چې کومه کوره درسره وشو هغوی ته دواګانې کوو. خپله خو به د کتغ د څه شي پخولو وجه نه لرئ؟ یاره نه لرو. ځکه ته بې له کومه پیدا کوې؟ یا خو دغه هلکان په درویزه باندې پیدا کېږي. مقصد د کورونه مقصد د شی رسي. دغه هلکان د درویزې ته برابر کړي دي؟ نو خو څه وکړو شو لکه هغه مخکې شپې کې چې زه دلته ورغلم هغه ته الهام ته ورته ومې ویل بیا ورته ومې ویل شو چې څه لم دا بل د بریزر شته دی. مور یاره خو وکور بېګا لږ غوړي ورلېږلي نور نشته. خالي غوړي نو خالي غوړي غوړو به سړی څه شی وکړي؟ نو د هغه جوړو لږ کومک دا اپیل دغه هم وکړو هغه برکور هم وکړو هغه چبرې چې دغه هم وکړو لږ وړی درکړو لږ وړی راکړو. خو بیا وړو خو هم پخېدل غواړي، پختن غواړي، اور بلول غواړي. نو خو د اور د بلولو وجه هم نشته. خو د اور د بلولو وجې خو نن دغه پلالې ملالې دغه شی ټول وو. نو خو داسې شی نه. راځه کاکا داسې څوکه ځو دغه د نني وضعیت هم ګورو. غریبانو باندې ډېر زړه دې دردېږي په خوارانو. غریبانو باندې ډېر زړه دې دردېږي. څه د نرم زړه څښتن یې زما خوږه انډیواله. څه د نرم زړه څښتن یې زما خوږه انډیواله. مېرمن خو دې مړه ده نه یې لري؟ مېرمن مې دوړې مړې دي. خو دواړو دې الله ورحمي. هغه کوچنی ماشوم یې دلته راسه هله څه شی خورې؟ هله نو په بازار کې 10 روپۍ په جیب کې هغه مې ممپلي ورته واخیستل. دلته راسه دلته کله کله مو ښه ممپلي یې اخیستې دي؟ لږ ممپلي ما ته راکوې؟ زه یې وخورم بیا خو به ګوره خوش کې نه راته کې. کاکا یې چې دغه لور مې تقریبا د 4 میاشتو چې پاته سوې ده او مېرمن مې په حق ورسېدله. نو بس الله دې چاره وکړي. واړه اولادونه ورپاته دي. دوستانو ستاسې همکاري ته جدي اړتیا ده چې له دې کاکا سره وشي ځکه اولادونه یې واړه دي
او زموږ ستاسو که دغه همکاري وکړو لوی خیر به مو دی چې د دغه اولادونه مو له سواله راګرځولي له درویزې مو راګرځولي دغه به مو لوی خیر ورته رسېدلی نو په دې اساس باندې تاسې همکاري ورسره وکړئ اوس موږ یو څه اندازه هغه مواد چې تقریبا د دې لویې کورنۍ چې دا ماشومان ټول خوراکیان دي دوی به مو ډوډۍ خوري یو اندازه خوراکي مواد مو ورته راوړي دي غالبا تر میاشتې دي د دوی ګزاره پرې وشي د کاکا اولادونه واړه دي راځئ په ګډه به دا بار سره اوچت کړو دا ماشومان به درویزې یا د بل درته د لاس اوږدولو لپاره نه پرېږدو همکاري به ورسره وکړو تر څو پورې کاکا تر هغه وخته چې دغه ورځوانېږي او یا څه د کار کېږي یو څه ګزاره یې پرې سوي وي او په عین وخت کې به دا کوشش هم کوو چې د کاکا اولادونه دلته په پکتیکا کې له موږ تاسو سره میشته دي بې درس او بې تعلیمه را چې پاته نه شي دا د دوی آینده خرابېږي نو که غواړو چې د یو چا آینده وژغورو د یو چا راتلونکی ورسم کو دا یو وخت چې تر څو پورې همکاري ورسره وکړو کاکا ته واړه اولادونه ورپاته دي او ستاسو د همکارۍ په هیله کی پاکوي تکلی والا خبریال خیر بن سټ خدای دې تل را خوشاله د هر چا غمجانې اوښ کی پاکوي تکلی والا خبریال خیر بن سټ خدایم ښه لره خدایم خوشحاله لره او د موږ سره د افغانستان د خلکو سره چې کوم ګاونډي هېوادونه کمک و هغه دې خدای سره خویا لري خدای دې موږ د طرفه آباد کړو امین موږ دواګانې ورته کړو ټولې ته دواګانې کړو دغه کومک او همکاري چې کړې ده دغه خلک موږ یو دوه پیسې ځینې راټولوو که نه بیا یو ځای کوو بیا دغه خلک چې تاسې غوندې په څېر خلک رامخته شي پیدا کېږي دوی سره کومک کوو خدای تعالی دې د دوی کارونه سره له موږ تاسې ټولو جوړ داسې دعا به وکړو چې خدای دې زموږ ستاسې په دې وطن کې نور غربت ختم کړي خدای دې دا بېوزلي نوره ختمه کړي تر څو مو چاته لاس اوږد نه وي خدای دې ټولو هغو خلکو ته چې وسداره دې دا توان او توفیق ورکړي چې له بېوزلو سره کومک وکړي کوم تعالی د هر چا غمجانې اوښکې پاکوي تکلی والا خبریال خیر بن سټ خدای دې تل را خوشاله د هر چا غمجانې اوښکې پاکوي تکلی والا خبریال خیر بن سټ خدای دې تل را خوشاله